هله سړی اورېدلی مې دي په افغانستان کې پیرانان پیدا شوي دي. دغه اوس رښتیا دي که درواغ دي؟ ته به لږ معلومات لرې ته راته ووایه. داسې مې اندېښنه ده. ښځې وه متلې ونې شوې دماغ دې کار نه کوي. بله ورځ چې راله ما د اسمانو کیسې دې راته راواخیستلې. نن دې بیا دا د پیرانانو خبرې شروع کړي دي. که دې بل له پلا دا خبرې وکړلې د پلار کرې دې استومه. هله د شادۍ سړی کې وم زه خو د ځانه نه درته غږېږم خو ګرده فیسبوک یې پر سر اخیستی دي. ټوله دنیا په خبره ده چې پیرانان پیدا شوي دي. وایي د خلکو کورونه یې ورسوځولي دي. خلک یې د کورو څه ویستلي دي. الله ومه ما هم پر تا ځواني خرابه کړله. ښایسته ځوان ومه دغسې لیونۍ مې په غاړه کې ولوېدلې. دا دی چې اوس نو چې یو ورځ به د پیرانانو کیسې راته کوې بله پلا چې راولاړه شي بیا به راته لګیا وه اسمانو ته خلک ختلي دي. بله ورځ به دې بیا د کلي بله نوې ناولده راته راوړي. بس ما هم پر تا ځواني تباه و برباد کړله خرابه مې کړله. ښه ښایسته ځوان ومه هله د خدای روی دې سړی ولې دی خبرې کوي. ته نو په ځوانۍ کې کله دی ښایسته ولې خو اوس خو بیخي دی کوږ وږ سوی خو دی په بد رنګ یې ولکه د سړي زړه در نږدې کېږي. زه یم چې درته ناسته یم. هله زما نو دوران و په بالله که به دا ګرده کلي کې دغه یې ځواني وله د کلي پیغلې ګرده په ما پسې لیونۍ ولې. بس نو دا دې خدای پر تا زور کړلمه تا تعالی مجبوره کړلمه. یعنې دغه ته نه چا څه کولې خو په بالله که په 5 روپۍ چا غوښتلې په دغه پوډرو باندې دې مخ سپین کړی دي کنې توره غوایه. وایي سړیه تا بیا د ځان صفتونه راواخیستله. ما د پیرانانو پوښتنه درڅه وکړله. ما ویل تا به یو څه معلومات راکړې. تا بیا په صفتو شروع وکړله. دونې شی خو ولاکه یې. بس دا دی چې زه خدای درته مجبوره کړی یم. الله مې په نصیب کې در کړی یم. دی چندانې رنګ دې ولاکه دی. موږ ته رامعلوم یې ګرده عمر دې په صفتو کې وړی ده. د ځان صفت ښه کوې. زما صفت خو دې په ګرده عمر ولاکه کړی دی. یا نو چې د ځان صفت ونه کړمه نو ستا صفت وکړمه. په تا کې د صفت شته چې ګر سره ومه توره غوایه په بالله که دې په 5 روپۍ باندې څوک رانیسي. ما زما یې کور ودان چې ومې کړلې ځان ته دونې شی نه یې کښېنه ګوزه کې وادي ورېدله. بل له پلا چې دا خبرې راته ونه کړې ناکمې ماغزه درته وړي په بالله داسې چپلاخه به دې پر دا مخ پسې ورکش کړمه مخ به دې دی سور وچون واوړېدله. هو نو تا ته زما غیرت تر اوسه نه دی در معلوم. بالا هم دی چپ به کښېنې بله